ماسکو پر افغانستان جوړیدون کې غونډه کې طالبانو ته بلنه نه ده ورکړې. روسیا پر لاپسې د افغانستان له روان حالت د هغو اندېښنو خبرې کوي چې وایي پر ګوند د منځنۍ اسیا پر هیوادونو مخامخ اغېز کیدلای شي. د روسیې د همګټو هیوادونو په غونډه کې ولوړ پوړي روسي چارواکي وویل شونی ده له افغانستان نه د کډوالو په روانه څپه کې داسې کسان هم د منځنۍ اسیا هیوادونو ته واوړي چې توندلارو ډلو پورې تړلې وي. د روسیې فدراسیون د ملي امنیت شورا منشي نیکولای فیتروشیپ چې تر روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین وروسته دویم ځواکمن سیاستوال او دغه هیواد د استخباراتي ادارې اپ اس بی پخوانی مشر دی، په وروستیو څرګندونو کې ادعا کړې چې امریکا د خپلو جیوپولیټیکو موخو لپاره طالبان، القاعده او داعش ډله جوړه کړې دي. هغه وایي د نړیوالو تراګرو ډلو غړي افغانستان کې په خوندي ډول ژوند کوي او اوس یې د بد اقتصادي حالته ګڼ خلک له دغه هیواده په وتو دي. د دې شونتیا ده چې دغه په وینا په توندلارو ډلو پورې تړلي کسونو پکې منځنۍ اسیا ته واوړي، هغه څه چې یو ګواښ پې کولی شي. روسیا له وړاندې د طالبانو پر ملاتړ ورسره د جګړې پر مهال په مرستو تورنېده چې حکومت یې دغه تورونه پرله پسې ردول. پر امریکا د پړې اچولو له دغه ټکي سره د افغانستان لپاره د روسیې ځانګړی استازي زمیر کبلوف دا هم غوټه کړې چې واشنګټن طالبان هڅوي چې له مسکو او بیجنګ سره نږدې اړیکې ونه لري. د روسیې تاس خبري اژانس د ښاغلي کبلوف د یوې مقالې له منځه لیکلي امریکایان طالب مشران د بیپلوټ الوتکو په بریدونو ګواښوي چې له چین او روسیې سره د اړیکو له جوړولو وټن واخلي. درنو لیدونکو، له ملتیا مننه.